په ډېر صبر د سړو نه سړي وځي کله کله بې صبري سړې کړي. غزل درته وایم چې ای د سرو سپینو تلل دي پوره ګران دي، ای د سرو سپینو تلل دي پوره ګران دي، په لمبو کې ځان سیزل دي پوره ګران دي. او مونږ په ځمکه د قدم لایق نه یو، مونږ په ځمکه د قدم لایق نه یو، دا اسمان ته ورختل دي پوره ګران دي. د وخت دغه فیصله وه چې یې وکړه، د وخت دغه فیصله وه چې یې وکړه، ځان په ځان کلارول دي پوره ګران دي. معلوم نه ده چې به کله معلومیږي، نامعلومه یار موندل دي پوره ګران دي. چې په زړه کې د څه په زړه کې د پردو زړونو ساتنه، امینه څه په زړه کې د پردو زړونو ساتنه، څه دا خپل زړګي ساتل دي پوره ګران دي. او ټوله څانګې څانګې لاړه په یو دم کې، ټوله څانګې څانګې لاړه په یو دم کې، زندګي را ټولول دي پوره ګران دي. او اشنا حال رانه د زړه پوښتي ملګرو، اشنا حال رانه د زړه پوښتي ملګرو، حقیقت ښکاره کول دي پوره ګران دي. او څوک د امن لاره نه پیژني پیره، څوک د امن لاره نه پیژني پیره، هر یو تن ته لار ښودل دي پوره ګران دي. ربه ستا نه خو به خلاص شم رحیم یې، له انسانه خلاصېدل دي پوره ګران دي. او اجازت به مې زړه را نه کړي حسرته، اجازت به مې زړه را نه کړي حسرته، ستا نامه ترېنه ایستل دي پوره ګران دي، ستا نامه ترېنه ایستل دي پوره ګران دي. مې عجیبه غوندې دی، هر یو قدم مې عجیبه غوندې دی، خلک مې ټول په تماشه غوندې دی، زه چې خبره کوم نو وخاندمه، زما انداز څه مستانه غوندې دی، زه چې خبره کوم نو وخاندمه، زما انداز څه مستانه غوندې دی. اشنا خو بیا ګریوان شلیدلې راوړو، اشنا خو بیا غوسه غوسه غوندې دی. دا شعر ډېر په بښنې سره چې رنګ یې بیخي لکه د ګل په رنګ دی، وجود یې ټول پومبه پومبه غوندې دی. بعضې کارونه رنګ یې بیخي لکه د ګل په رنګ دی، وجود یې ټول پومبه پومبه غوندې دی. بعضې کارونه یې سړی حیران کړي، بعضې کارونو کې ساده غوندې دی. د وخت د نوې فیصلې په وجه هر یوه شک بلا تازه غوندې دی. حسرته څنګه یې د خوا نه لاړ شم، سړی څه بل شان ښایسته غوندې دی. او هم د کوره الزامونه، هم د باره الزامونه، وخت ته ولې دې راپورې کړل بې شماره الزامونه. چې قدم قدم الزامونه، چې قدم قدمه غمونه، چې قدم قدمه شعرونه، چې قدم قدمه زخمونه. خبر نه یم چې دا ولې، ځکه ناست یم داسې غلی، دلته هر وخت جنګونه، دلته هر وخت غمونه، په سندرو پابندي ده د مستۍ زندګي نشته، تش د یو بل بد ویل دي، ګناهونه زیاتول دي، الزامونه لګول دي، هسې خلک جړول دي. په مطلب یې پوهه نه یم ماهر څه غواړي او څه کوي، وخت ښکاره خبره نه کوي، سوچ په ځای باندې ولاړ دی، مخکې نه ځي نور یریږي، عجیبه شانته کې چل دی، عجیبه حالات راغلي، اوس د ځانه هم یریږم، را له غم دې نه پوهېږم، بس ښکاره خبره دا د زړه مې تنګ په دې جهان دی، چېرته بل جهان ته ځمه چې سکون راته میلاو شي. ګرانه سا مې هم بې سا ده، ګرانه سا به مې په سا شي، په نظر به مې رڼا شي، چې مې روح د تن جدا شي، الزامونه به هم لر شي، غمونه به هم لر شي، په سکون به شم حسرته، په سکون به شم حسرته.